شوی دی د بی بی په خدمت باندې مرتبه ملو شوی دا عثمان ته ملو شوی دی صحابه په بدر کې جنگیږي ثواب عثمان ته ملاویږي صحابه په بدر کې مسکی دا غی منزونه ثواب حضرت عثمان ته ملاویږي د بدر مال غنیمت تقسیمیږي پیغمبر د بدر صحابه او تورکې حضرت عثمان غنیتم د یو صحابي مقابل د یو صحابي برابر مال غنیمت ورکې وجه صدا دا فضیلت صرف د عثمان د پاره دی دا فضیلت صرف د اهل بیت د پاره دی دا فضیلت زما د پاره نه دی دا فضیلت او دا شان د چا د پاره دی صرف د اهل بیت د پاره زما د پاره نه دی چې زو تو مصبری دی ول بی بی صاحبې تب و بس زکه د موز نه پاتې شو د دنیا بیبیانه د عثمان د بیبی مقابله نشی کوله او توبه وچه ولی نشی کوله زدر تویم تو بیبی وچه بیبی خو زدر تویم بیٹھی ادھر بیبی تی حضرت عثمان کی مگر ادھر بیٹھی تھی پیغمبر رسول اللہ کی اللہ نے اگر مقام دیا تو بیٹی کی وجہ سے دیا بیوی کی وجہ سے نہیں دیا اگر بیوی کی وجہ سے دیتا تو قیامت کی صبح تک تو نماز نہ پڑھتا تجھے اجر ملتا تو جہاد نہ جاتا تجھے اجر ملتا تو تبلیغ نہ جاتا تجھے اجر ملتا لیکن اللہ نے یہ مقام دیا ہے بیٹی کی وجہ سے دی ہے بیوی کی وجہ سے نہیں دیے اللہ دا مقام دے چا دے وجہ نور کڑے د لور د وجنا او لور سوکوا لور اهل بیت وا سوکوا طول وای سوکوا طول وای زور سر زور سر